اجيسيب دير وزوشي دتا دوانا زامن سلطان و سلیمان میں پمانزر کی اندلی دل خیر خودے کریم خانہ مشرز سلطان میں دیو زرگر سرکار کی او کشرے چی دیکھا نا ددرے میں سے اوشوی چی رکشے پا کسنو اخسی دا اگر رکشے چلی سلیمانا دا ستا دا پلار حکومت تے کشتونا ورکینا ورشکا چلے نیک حالات خراب دی لگے ورازی سب روکا دول قسطونا بیو زیاد رکم پا پردے رکشا خانی کے شو دا رستما رشکی چا بیانی تا واقلا شبا دیکھا اے سرورا یا ساتا گورے کمی مشر رور تا پتا ہو لگی دا نو دیر با پخیمانا شی ورور دے سج پلار دے ہم بغیر کشتونو نا زمانه رشکه نشی بوت لی وشه روانه که دی رشکه شبه بسه میگی بجه سلطان دا کارد واخلا او دا دیزنو هم دی او کوشیشو که چی دا در راوڑی خوشوی که نا تا فکر مگو نیگا اڈر بزان سر روڑو ما السلام علیکم جی وعلیکم السلام زجید سلطان کشر رورم زمار اور چرتا دے جی اگا ما سکار پسی لے گلے تکی نرا بشی دیرہ میرا بانی جی دا دا چینا ڈیزائن دے جی دا چینا او دا خود فرانس نا بلکل نوے ڈیزائن را غلطی بلکل نوے والے والے او اے دا دین علاوہ دا دا سرو ہار دے او اور سرائی اٹھی کم دا جی دا خود بتاو سر دیر کم کی او دا جی و سر دا خوبتا سر دیر اخکوله لگی جی تا خوی رات دوم رسی فتو نوکل چوز پی خاما خاپا غاڑا کم چی سنگا پک اخکارم او جی او بلے نا جی بلکل بلکل دا وخلے جی دا سنگا کارن پا بیکی یک کل اخکاری تنا دے دی رات ہوئی نا جی نا دا سخون نکے جی یوزل بیا آو جی آو دا خوالا دیر خلقی جی دا سی نا دا سی والا چی
خبر خبر کنا تخپل خوخی دو سیٹم پکی جوړ کا تکه چې ستاله خوخی چټونه سم ډیر خوښ شو جی السلام علیکم دخ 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 های های ستاخن دا دومره کولی دا چې مینه بده سمره کولی مبارک شا مبارک شا نوی یار دو مبارک شا پا دی بالا خانه که خما انتظار کولو چې زما په جون کې یو کلی شانت زوان راشی یاسمین چې زما د غاړې هار جوړ شي او غرمان مې پوره شولو زه نن ډېره خوشحاله یم ډېره خوشحاله یم ډېره یا لکه سلیمانه څه چل دی نن د رکشه نه وویستې رکشه خو رانه مالکانو په قسطونو کې ونیوله دا څه وایې او لالا نو هغوی اوس بدماشي شروع کا ای ته راځه چې لږ ګور شو جی زه لږ سات کې راځم ورشه ورشه ما خیال کشتونو مراوڑل نا کشتونو خم ندی راوڑی بیارا پس خالی لا سل را غلی رکشه در نبوزو انگا بای بوزه ستا دا پلار مال ده تبای بوزه آو دا پلار مال می ده بند پیسه می در تشماری لی دی او پاتی شو کشتونا نو کرزدار چانه ده وجل دربکو اے دربکو سا دوی تا خورشکی تلاس کا کلاس می در لماد نکو بیاو آیا اوه ته به راته لاسونه ماتې او زه به درته ګورم ولې ما په لاس کې بنګړی چولی دي زه به درله دا مخ وران کړم که کړی دی وکړو یا لکه زه کېنه رکشه کې رشکې ته کېنه نه راخوشه شابه ده ته ولې وا یار دې د شابازي وي ستاسو غونده کې شودګان دې په لاس چتئ سبا له به دنیا سوئ ولې تاسو دی نه پېژنئ څه چې دی څوک دی دا د شابازي ار دی د شابازي بارګین والا صرف نوټونه پېژني سړی نه چې د رشکې کشتونه نه ورکړې رشکه را نشي بوتلې واره سروره دی به دره وشکم بوزي او کستونه به م نه درکوي سلیمانه خیځه رشکې ته ځکې نه لکه شابازه دا تا خو نکلل خواه شابازه نه خو پیجنی او نه بد ما دن رکشه پا زور بوتلا وز بزستا زور گوره ما چه تی ما نه راوسته شه نه رای والا شابازه ما بستا دا بدماشه جواب بیر خدر کلو خواب سوز که زما مشرور چنگیز خان پا جیل که نوی مبارک سلالا مبارکی والا را کوئی چه کل از اخپل دشمن کبر تو رسو چه دا چا پا وجه از جیل تا دلو نن با خلکو دا چنگیز خان دا ظلم پتا لگی چه چنگیز خان دا کم بلا نوم ده خانه تو آو زو ده چنگیز خان خلاف گوی ورکولو والا بیا پخ پلو خپو نگردی Thank you.
قتل بدنامي دا كور معلت دي دا خلق بسوي بريدا چيزي اوهو لالا یہ خطر بدنامي ندير يريگي هر سکوئي خدا قلی دندر خموزي دبل کرسا شو يا لك سليمانا سالما نن خود وقتی وقتی خپې غزا ولید ها والله چې ډېر ستړي شو زرا نن بتا سره ودو شنو غفشا
سالم زوی لگ خوراک کوا رست و رست غٹے گی یا لکا پہوش کی خوئی کنا اثر کتو نکے پارام ادشا پارام نا زب پہوش کی نیم تا تدل تسکے اوزو تا تانا تا پوس کوم چاخل تدل تسکے دا زما کور دے اترا تا داو آچ تک میں بلا دل تروڑی پتا نشتا چو آغا رستا پا ما سجا دوگا چیز را پس دلتا راغلم اے کچاولی دوگا نا پا شرمونو با میو شرمی تدلتا نزا تدلتا نزا والا کلارشم زکر چیز تا سر مینا کوم ندا مینا سر خوڑلی پچتنو باندی کی گی اے تدلتا نزا کنیز در نزا مابا اے والا کرانا لارشی ننخو پتی گفتی دم اے کلاشنکو ماما دا گولے والی چلے ویم دا روب او دب دا بچے کما دا کانا یو نو دا دا لاور کلا دا او دا نامی جامی یو سو بدماشان پجاس کی را پسی را غلیو او پجاس کی می دنیا که کراچی وال بے جنازہ کئیو کلاشنکو ماما ستاگشی لما شیخ و ما سرده اوهو دانا آغا دا بیزیلی دستکه ستاسکار روزگارم شتاو که نا نیک لبست جواب برکو دا نیک دراتلو وقت زی شبا کازا زی یو ای کلاشن کوک ماما ویم تا خورا تا ماما بو آیا زد مور نپٹا تا سر ملاوی دو ترازم دیام تا ما سر مینہ نکئی صحابی تے بایو سنگا چی زد تا سر مینہ کوما گورا ما تا لسس روڑی دی سرخی پوڈر جامعی میں دل روڑی دی چرت دی کامرا کی دی کامرا کی ورش راوڑا چی بایو کنتا نا کنا گورا کلنڈی تنگی نو بیا با پی سکو ورازا کسو کرالو نو دل تا زما بادشای دا دا شل کلو کلاشن کو با پاکی اومان دا ما دار دا چی دورا دا شابا زر کو کنا که دغسی پرو رو پیو یو گاڑی که پیٹرول اچه نو دیر زر بدا پیٹرول پم را باندی بند که دا پا دوی سمرز لگی دلی چکم نیو رازم پا شاباندی میں وخی دا خر بچیا یا لکا یو داست شور مو جوڑ کلے دے یو گورا ماما داڑی زلی چھری ار وقت پشا وحل کی کم از کم دل دا ندی پاکا او بلا واورا تم دو جوتی کے گے کانا داو گورا تول کارو ندی دا جینا کو دی تب وی دا جینا کو پا تالی دی خوڑ لی دا زکار وقت پا ما کیز ما کیز کارو نا کیا یو گورا ماما کار حکوم کنا اس تم زخ پل کار کوا او مخ پل کار تپریدا تغی بچی لو تم تے پا کھلا پا تو اس پا دتلا سو بایو ولی اے اے پس پر گڑون دی کا نظر دینے لگی رون خو نیما خوچی تا میولی دنو رون شما لیوانی خونه ما تو گورا کتا لگ نوی کنا نو والله هی چی خپلا ما شکا می دنو جوڑولا ای خلا سما خوزوا سپا آخا لکانو کی نیم سلام علیکم نیکا وعلیکم سلام ولی تا دین نپی جنی سا دا زمون دا پم مالک شاباز خان دیکن ما تو گورا ماما دا چوکرام نوی ساتھ لیسا دا میں شلوالا نکرد را وستے دے خبر را وارا دا اولا گی دو سا یارا خودی اور سلطہ گورا ماما الکان زان لو ساتے الزامی پا منگر آڑا ہوئی اما تو گورا
زمیا خور کر روانه ما کراچی نه تیل روان دی ابل ته خالی کوي ها وایم ته به فکر اوسا یو او دنم سر کار والا ګور کار غشته ته زما کار دے غم ما کوا خبر او را و ما غټی دلی خو بیا دے لپټی ته دت نه در کړي ماما سپو مت کا هاي سالما سړ درانه یوړو روکیا نماز خان رو نو سنگ دی خدای خپل سبق وای بس دوا کوا چې سخ کال په فز ډیویژن کې پاس شي سما خو دوا دا چې خدای تاسو دوانه بچیان کی تکینا زدل په منډه یو پیاله چې په زما ضروری کار دی ډیر ورځې شوې ته مې لیدلې نه وي ما وی چې د خور ته پوس مې وکم رور چې د خور ته پوس نه کینې سو به کوي په تمره لوی دنیا کې سما هم دکته ورونه یې تاسو په تاسو خو سچون دی يم خدای دې تاسو تود باد نه مساتی خورې چې تاسو خوشاله وینم نو من غټېږم خدا زه اوس ورتم د خدای په امان په مخه دي ښه لاړم بچو په مخه دي ښه ماما جی السلام علیکم وعلیکم السلام شابازه څنګه شکر د خدای راځه کینه کنه نه دا وخت په جلدی کې بیا براش بیگم جانې ما تا ته سلسلې ویلې دي چې ورور ته دې ووایه چې زما کور ته دې نه راځي آخر ولې وروڼه به خویندو کرې څنګه نه راځي ستا ورور بدماش دی او زه قانون یم جرم او قانون د یو چت لاندې نه شي اوسېدی که ته خپل ورور نه شې منع کولی نو زه به یې په خپله منع کړم ولې به یې منع کړې زما په دې کور څه حق شته مال سوک بل سوک نا سم مارو راجی بس ما تا تو وی خدے چنگور دی پوئے کا دا مئی رو سڑیا سم مام تا پوسکولو والا شتا اللہ دے زمان رو رجون دی لری نا نو دیما دا دیم پایر فیصلہ دا چی تخو اٹھے زد ایچا فیصلہ نمانم تبالن کوا بدماشی ما کوا پا شرافت بانده لرشا خلیشه ده شرافت بچیا بیڑ دا وحلو دا پارا نا دا لوبو دا پاری او کچرستا دمرا شوق کیگی کنا نو بیا رازا چی زدر تو خیم چی پا دی وحل سنگا کئی وروریا دا د چنگیز خان رورو زکه خو پدکه دومره ډیره واده ما دا سي ډیره لکو خانان چنگیز خانان لیدلی بکوس بند کئ تاسو خونده بزدلانو ته پورونو ویلو باندې ما ته شرم راځي شرم د چنگیز خان او سرتیز خان د یره نه خلق په خوب کې یریږي او بیا په دې علاقه کې په دې علاقه کې څوک زموږ مخې ته کتم نشي کولی او بیا تاسو یو معمولي غوندې بدماش شهبازي د لاسه وهل څنګه وخوړل د شهبازي سره پېژنګلو ډېره ضروري شوه سرتیز خانه اوس د شهبازي ژوندي پرېښودل زمون د پاره ډیره د شرم خبره ده پنن من شهبازي ته دا خوله ماته نه کړه کنه نو هغه به بیا سبا زمونږه دا خوله ماتی امجد خان بالکل ټیک وی
د شاباز خان لګي وزیر شوی دی. هغه سم د مخ کې زما سره د سلطانی ضرور په سر جګړه هم کړی وا. نو بیا راځي چې شابازی ته وخیو چې جګړه او بدماشي څنګه کیږي. شودگانو تاسو په غریبانو باندې لاس چتاوی. اے شابازیا، د دې خار خلق د بدماشه پرمټ زمونږ ناخلی. بیا تا زما پورور د لاس چتولو جرات څنګه وکړ؟ کگا خلا میشا پسخ سمیگی تا سمرا میدان تشی چه نن ستاسو نستاسو دا بدماشو باسم. نن برا دیزه نتاسو پخ پلخ پونا پکتونو کزی. آئی گئی خبردار چه قانون لات که وان اخلے والا چه نن دول بودما. ریس پیکرا شاباز استا پو وجه پریدم زکا چه دستا دی خزی رور ده گنی ده بندن ما پا تیلو که سوزوله وی. شکر و بار سر تیزا چه دا پولیسوال را ل گنی قسم پا خده که چاندا مشاهدین پیجندله وی. ای گورو با شابازیا گورو با تبول زمانو کره پس شوه شابازا تا دلاس زپا دی طول خار که بدنام شوه ما. تا تنند آخری وارننگ در کوما سمشا کنی تا با زمان ستا خورم بچنکی. زمانا تا خو ما تا دسی ویل که جز ستا پا مینکیو سم یا تمال روٹای راکی. ما تا دی سوک پا پور تستر گو گوری قسم پا خده چی نیخ پکی ننوزم. سمشا شابازا سمشا رازی لکا. داسې دوسان چې بیا راشي ډس دې پورته. اجینه ته څوک یې؟ دلته زما دفتر کې څکې؟ ولیکه دا ما هغه چوکره دی کنه یو چې موږ سره کار کولو. بله ورځ خو دا هلک وو او ډېر ښکلی هلک وو. دا نن جینه څنګه شوه؟ زه جینه یم خو مجبوری رانه هلک جوړ کړی وو. مجبوری؟ لیکه دا ډیر غریبه جینه ده. موری بیماره ده، پلار پودری او جوارگر ده. نو کریلی چی بچرده تلما تا خلکو برا تا نیت خرابی ده. زکر می نزان نالک جوڑ کو او کار کو ما. که دا خبره ده نو دنن نپس بستار طول کور بوج ده پا خپلو گوچو تو ما او ستا ده موری لاج بمزکو ما. ده کشانو زما پا نقشی قدم روان ده. ایرا خدای تاو گوره تخو بارو زمان. پوی نشم ما پی گوار. ته څه سوچ کې؟ تا خو زه نن وګټلم. د سترګو تور هلکه د زړه ټکور هلکه پټ پټ ګرځېږي کاغذونه دې خراب دي خانه د یارانی. د سترګو تور هلکه د زړه ټکور هلکه پټ پټ ګرځېږي کاغذونه دې خراب دي خانه د یارانی. Yeah.
ناظم سید اکبر دا مرگ نه پس زمون دا علاقی دا ناظم دا عهده دا پارا دا یو شریف او دا ایماندار سړی انتخاب کول دی تاسو مونږ ټول دې دا پارا را غونډ کړی ای چې دا ناظم انتخاب وکړو استاد خوښی زه د ناظم دپاره د دې علاقې د مشهور خان چنګیز خان نوم پیش کوم ووایه رونو تاسو ته منظوره ده نه دا ماته نه ده منظوره ځکه چې زمونږ ناظم یو نیک ایماندار او پرهیزګار سړی پکار او پاتې شو چنګیز خان نو چنګیز خان یوازې زه نه تاسو ټولې ډېر ښه پېژنئ چې دی یو سودخور بدکاره ظالم او شرابي سړی دی دی زمونږ د علاقې ناظم نشي جوړېدی حجی صاحب رشتے ہوئی چی او شرابی سرے زمون دا علاقی ناظم نشی جوڑی دلے حجی صاحب زمون دا مشر دے حجی صاحب تے سوائی اغم دا منو تاسو تا منظور آدھا مونتا منظور آدھا مونتا منظور آدھا مونتا منظور آدھا مونتا منظور آدھا حجی صاحب مبارشا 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 دوئے اس نے بچو واہ چنگیز خان لالا واہ پچرکا کے ستاسو بیزتی اوشوالا زمون نخ پرتکو لیک اوشوال دا چی غلام نبی پا گولو بانده دز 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 سورے والی نکا علوایا علوایا کنی لیوانے کیگم لیوانے کیگم مانگ خواجی غلام نبی پا ڈک محفل کی وشتو خو لالا منی کلو مانگ خوے چی لالا با نازم جوڑ شی مانگ با دا پولس او دولس تا خلے نوزو بیا به زمون راج وی راج د ولس او د پولس پروا مکوای خلق اریږي او ایراونه والا پکار دے زمون نه غټ گندګی سوک دی چې پکما لارا زو نو خلق توبه وباسي اسی خبره کوي غلام نبی پټک جرګه کې زما لالا ته شرابي ویلو هغه لس جواب ورکول غواړي راځي چې نن چې غلام نبی ته دو خيو چه شراب سڑی تا سوم رزور ورکی تا ٹھیک وی رستم خانا حجی غلام نبی تا خوما خوما پا آغا وقت جواب ورکولے شو خوما اویل جزا سم دیر بدنامیم دا کلی خلق و مخی با نورم بدنام شم دی ورشی او کم غلام نبی چه ما تا شراب بیویلیو آغا پا شرابو کی دا سیو لمبوی چه طول کلی تماشو کی زی زی Você! É, Adi! Dá de jargê pra marquê! Zama arroz tá xarabi, ueli, ó! Ah, ma da haqa barakari, ó! Saddaroch, mas não, ueli! O biai o xarabi tá de xarabi, não é? نور بسوئے بیا بنن زپتا باندے شراب سکم چی بیا دیا کوئناو نکے والکانو چی دا پخلو کے والوئی دے شراب بوتلے داجی بچے داجی بچے بے غیرتو تاسو زما په پلار شراب اسکل زبستاسو ویلی اسکما
صاحب نا چتا فکرو نہ کہ گرے زمارے دخپل یار پیارے باند قسم دی چر دد ہوش نہ اتلو نہ مخ کی مخ کی با دا ہسپتال دا ٹول کٹنا دا دد دشمنان نہ دا کوما دا دد دشمنان نہ اترے گا بچے اترے گا دشمنان چرتا ہم نہ دیتلی خو پدے وقت سلطان تا ستا ضرورت دے بچے ستا ضرورت دے تا دے دا سلطان پا سر قسم وی تر سوچ دے پا ہوش کی نوی را غلے تب ہی سمنکے ہی سمنکے اچی صاحب اچی صاحب شابازا بچے دشمنان پا تندر باندے اولا تا وقت زمان بچے دا جون سوال دے تا اللہ پا در کے سوال ہوتا زمان سلطان بچے اختے بچ کی زمان بچے اختے بچ کی چاڑا مطلو رے وہ سلطان بحث لکی گی زب اخپل خدای تا دخپل یار دا پارا پا چغو چغو فریادو کما جائے پروردگارا مانا زما جن واخلا خود زما زما یار بچ کا اے پروردگارا تا زما سلطان بچ کی دخپل خوب نبی رخا تیرا تا دینے کی ہستے تا خاتر زما سلطان بچ کی اجینه ستا سلطان سر سرشته ده چې ته د هغه د ژوند دواګانې غواړې هغه رشته کومه چې بورا د ګل سره وي د شمې د پتنګ سره وي سلطان زما ژوند دی زما ځان دی خو تا هغسې نه پېژني سلطان زما هم ژوند دی سماز رده سما یار ده ما تخکاری چه ده سلطان لکه ده پیشو او ساگانی دی زکتا سو نبشو آخر ولی جواب راکه که بچو نو سو چلو شلالا زیبا چرتا سلطان چه پا کم از مکه بانده گرزی را گرزی با ما غز مکه پا دیغ وینه تویوم وینه تویوم وینه خود دشمنانو بزست کما چاچ زما دا پلار تیرا بیزتی کڑی وا ادرے گا سلطانا ستا پلار زما پلارم دے او دا غد بیزت ہے بدل با یوازی تنا زم تا سر آخلم خو ما تا اگورا اول تا دا آغ جینے سر ملو شا کمی جستا را جون دا ساگانو دا پارا پا دربار کی دا خدینا جراو فریاد کول او دا واگانی غختے جینے سوک دا آغ جینے زیر آوان اجینا اے دا بدری جمال خواب پیرے خورے
دن راشا راجا خدا پاکا ما خوی یا سڑے بسا دائی داغو پسا داؤ کی تیلے دارو خطو یارے گا سلیمانا زیچے موتا پا کینٹین کیا پیالے چھے اس کو دالے لا مجنو یا واضح پریدا او یارو کہ لا ٹانکی دی لا کچھے دی گورے شے کٹا نکی جمالے تا زمان دا جھن دا پارا تم دا سرے سلطانا تو خوزا ما جھن دیئے او د خپل ژوند لپاره انسان ډېر څه کوي نن زه تا ته خپلې باره کې څه تاسې هر څوک زما لی خو ماته قبوله ولې چې ستا د دواګانو د لاسه ما له خدای نوی ژوند راکړو او اوس به زما د باقي ژوند هم ستا سره وي ستا سره سلطانا زرگر جوڑ کا تاوی خمار کا خیستا پورمی کنیم گنی ارمانونا زرگر جوڑ کا تاوی خمار کا خیستا پورمیک نیمگڑی ارمانونا پورمیک نیمگڑی ارمانونا
يا لا غسي جادا ها يا لا غسي زرو بكشا بزر راولا شي ميلاد لخلق خبر بو تيك هلا لا تنقم بلارا كي ولي ودرولي دا لاري كلا تنقم دلارينا تا تا پتا نشتا سبا بارپات دي دا بارپات ما خوش آلیگي دا تنقم انتا يارا کري دا تا بڑي بل لار لار شکنا رپا بل لار ولي لار شم بچو لگا زم نوم پا دي لار بزم لاري كلا تنقم دلاري تو بو با سبت بختا من دا رسول صلى الله عليه وآله وسلم دا پیدا کی دو جشن تياري کو او تا بیا تنقم دلاري کا دا خوش آلیان خلق پا جماعتونو کی کئی بچو بلارو کسو کے نا لری کنا ٹھانگ رے کے تس نس بے کم درلا امدا سی وقت کے اسلام دے جہاد کول حکم ور کئی او ستا ہن دے کافر وجل جہاد دے پدی داندا کے سلیمان زمونگا نیک رستم خان اس وزولو رستم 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 انسپکٹر چنگیز خان پجوان کیونم بزلو جڑل تکور پدرشل ترل اس پہ ہم تخفل مالک تپار زان وجدی نو پیا تزما سنگ دوستی جستا پا علاقہ کے سلیمان زما رو رسو زولو زچی پا موقع التو رسیتم نو سلیمان التن تختی تلیو خطا سو فکر مکوئے زبت سلیمان ہم دات پور کے سیزم سنگچے غستا سرور سے زلے دے تلا سوشے انسپیکٹرا چی تبا سمونگ دے رور بدل خلے اے مونگا در تس خز اخکاری سو یا پلاسونو کم بنگلے چولی دی چی تب بدل خلے تمان تا صرف سلیمان پا گتا کا
بیا منگ پویشا او سلیمان پویشا زگا چی منگ پا خپل سڑی خواریو تا سلط مات محلت راکے سلیمان چی حر زیوی زبے لاس نیولے تا سل راولما نو بیاوا اور انسپیکٹرا پسلیشو گینٹو کے دننا دننا سلیمان دلتا پکار دے گنستا پو گو پرات دا گلو لبا سپک پراتری ماما پا دے خپل خوک ڈیزلی باندیو میں اسکریم اخرا وکانا ویم پتا خو گولا اخرم چی دا کلما دی یا خشی نو بیا با دے قانون پانسی کی آه دا قانون دمکانی مراکا و بی غیرتا راشن کوب دا قانون نا نیرگی کل بم دا نیاکتا نو دهر قانون راہے شبازا کخپل چون غواری نو سلیمان ماتا والکا انسپیکٹرا سلیمان دا وقت زما پا پنا کده زما ملمده او زپختونی ما خپل زان بخوری ریکم خو خپل ملمده تال در نکم که تا پختونی نو زد کانونی ما نون با دنیا گوری چی پختون گتی او که کانون سلطانه تو سلیمان دا دیزنو با سلطان زد جان اللہ پولیس والا زا ولی دا مونگا در دومر دوسان خکارو چی تا با یوازی پریدو اخپلا با در نخبیس بگو نا شبازه نا نن ما مونگا اخپل زان پتا قربان کو خستا پختوار اخپلا یاری با بدنام نکو جوندی با میوزه یو امرو با میوزه آو ما تا اگر سلطانا ستاری زما پا یاره باندی قسم بی چی سلیمان دا دیز نبوزو زا زا شبازه دا کم قسم دینا کو اے مارا خودی او رسول تا اگورا بس تا دیز نبوزا تا زان خیل ساتا تخده پامان تخده پامان زا زا شبازا دیر بد دیو کلو چه زمانه دی سلیمانو تختولو سلیمان زمان ملمو انسپیکٹرا او پخپل ملمو بانده سر قربانول ده پختون شان ده دی اسپتال تولی گئے ٹک ده سر زبرزم چه ده سلیمان پلار سر خبر او سخو تقدیر پر دیر لوی امتحان کی واچولا مشایی نه یو خوامی ده یاری آری ده او بل خوامی ده خور چون ده که ده شربت خان مخی تاو دریدم نو ده خور جون می تبا که دو خو افسوس ما تا نوا پتا چه سلطان با دوم را زرسترگی بدلی اپا زمان یاری تا منگوری او زمان ده امار یاری با دوم را زر یرکی دنیا دیر سالی مده شابازا ده چا خوش حالی نشلی دی اوزو خو یریگم چستاو زمان دا مینا چرت دا چاہتا نظر نشی خدا دے نکی تاسو زمان جدا کی شاہی تا خو زمان مینا ہے زمان مینا Thank you.
سپا یو بلکی ورن نووتی ای دا ملاقات وقت ختم شده ده دار روان ده خواه اللہ روانی سے روانی سے سچلتے ہوئے کشا سچلتے ہتکے ماں چلتا بوزنے ہوئے گاڑی تے خیجا چلتا ماں بوزنے پریدی ماں پریدی ماں پریدی ماں پریدی ماں پریدی ماں خیجا چلتا بھی بوزنے چلتا بھی بوزنے سنو مارا بچے سنو مارا بچے حاجی غلام نبی کتا تیاشی جستا دیزوے زمارو رستم خان پہور کس وزو لیو او نن بزستا پا مخ کے ستا دازوے پہور کس وزو نا نا دا ظلم دے دا ظلم دے دا سے ظلم مکہ و چنگیز خانا مکہ و دا سے ظلم مکہ و دا سے جناب محترم آجی غلام نبی صاحب ستا زوے جسمون غرور سوزاوه ولی اغا سے ظلم نوسه سوک چه گستاخ رسولی ده اغا مرد پا هر مسلمان واجب ده الحمدلله زه مسلمانم ما خپل پرد پورا کرده ده انگرج ابراهیم خلیل الله ده نمرود دور پروانه وکڑی دا سے بنن دستا دور پروان نکوم چنگیز خانا دا دن پلار کی خوگ زمان دا خوگ نبی حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نوسے حضرت امام حسین علیہ السلام دا کربلا پا میدان کے دا شہادت جامس کلیو ننکز شہید شم نو دا بز اما دیر لوی خوش قسمتی وی خوش قسمتی وی گول شدا دین در رستم غنے پور کی اس وزا وی چی زما دا ٹک پی اخشی نا نا زرد امیدت کم چنگیز خانا چی دا سلو مکوی مکوی دا سلو مکوی ماو سزا وی غزما سے پریدی مکہ ایدہ سلام مکہ ایدہ سلام مکہ ایدہ سلام مکہ ایدہ سلام اللہ دے غر کی را ظالمان تیر ظلم میں ہوگو گو ہائے ہائے سلیمان پلارا دا سوشو دا چھوکڑو دا تول خلق وی چی دبا بچے ظالمان امر کو خو نا نا زنبا نبا تو آیا دا ظلم چھوکو چھوکو دا ظلم ہوا ہے کنا ہوا ہے کنا سلیمان پلارا ونم نبی ونم نبی دا ولی دا چا چنگیز خان سما مور
پلار او رور وجل زبا دا چنگیز خان نا دا سنتکام اخلم دا سنتکام جدا غنس لنا بم یاد ساتی یاد ساتی Thank you.
خو به منې که نه چنګیز خانه که سلیمان در لما په لاس نه وې درکړې نو تاسو به بدل څنګه اغشتو ډېر ښه مو کړو چې سلیمان هم وسوځولو اوس به سلطان ته هم پته ولګي چې اوښ په کمه ډډه سملي ماستا ټول خبرې واورېدلې چې خبرې دې واورېدلې ښځې نو خولې ته تاله واچوه ته نن زما خوله نشي بندولې اوس به زه تا اوس تا چنګیز خان دواړه په عدالت کښې بربنډومه زما پلار ما ته رښتیا ویلي وو چې د ښایسته ښځې سره به واده نه کوې دا ډېره نخره باسئ یا به دې په چا مړ کړي او یا به در باندې څوک واچني ځکه خو هغه زما مور وچلې وه او نن نن به زه تا وچنم تا وچنم دا تاسو وکړه ضلع تا زما خور وجله نن به زه تا ژوندی نه پرېږدم ژوندی نه چنګیز خانه ډېر ښه دې وکړو چې د دې بلا نه دې خلاص کړم انسپکټره ته مونږ د داسې بلاګانو نه خلاصوه او مونږ به تا د هرې بلا نه خلاصوو غل په غل پوهېږي او مل په مل هلکانو دا مړی اوچت کوي او بار یې چېرته ولئ ودرېږه دا مړی ما ته پرېږدئ دې مړې نه خو به اوس زه کار اخلم
ګرانه، دا ستا د رور او د پلار او د مور قبرونه دي. الله دې تاله صبر درکړي. زما د ستاسو د قبرونو په دې پاکه خاوره قسم وي، تر څو مې چې ستاسو یو یو قاتل ستاسو په خپو کې نه وي خښ کړی، نو ورځ په محشر چې ما تا خپل زوی ونه وای، خپل زوی ونه وای، نن به زه د انتقام شروعات هم د هغه کور نه کوم، د کوم کور نه چې زما د کور بربادي شروع شوی وه. مورې مورې پاسه که نه، مورې مورې را پاسه، مورې مورې پاسه که نه. بچې دا چا؟ وایه بچې وایه. زما داجي زما مور په ګولۍ وویشتله. حسناو کا شاباز حسناو کا لالا، زمارو رو خور چاویشتا چاویشتا شابازا تارسا ستایار سلطان اکڑل اغا زمان زمازوی علیو تختولو علیو تختولو اترے گئی جی گولے ونا چلوئی ایلا خوس لو بشورو شوا خبردار رب اونوی سلطانیا زان گرفتار گڑا تو بکم جرم کے انسپیکٹر آ تم تا اطلاع ملو شویدہ تا دا انسپیکٹر شربت خان سے خدا مجلی نا زخو پخپلا دا انسپیکٹر شربت خان مرک پسی راغلوم دا غدا خز قتل مانا اگو پخپلا کردی پا دے خبرو نخلاسی گی سلطانا زان گرفتاری لورکا کنی لاره که تم را نرانیه نو بیا ما گرفتار که ماشوم سوک دی دا دا انسپیکٹر شربت خان زوی دی دا دا مور دا دا پلار وچلا دی بس تا سر زما مانت وی او دلگا سلطانا او سوز خو راغ لی او بیا روان شوی لاغو زو ستا پا دی دنم نمڑ شوی ما می سارو جمالی می سارو تر سو مچ دا خپل پلار مور او دا رور قاتلان نوی وجلی زبا کلارا نشب کی نستے زیارا پخدے میں سمارا لی خدے دیتال پٹول دشمنانو بری در کی اے دشمنہ باراوزا زا
زما درور او د خور قاتلا بارک په هر کوي چې دز نه کی د سلطان چې مور او پلار او رور مل شوی دی نو هغه دا کور پریخې دی دلته مونږ غریبانانو سو شابازا شاباز خان سلطان یواز استان زمونگم دشمن ده شاباز خان تا خود آغا پسر زمان تا دشمنی آغستی وا بیا هم شاباز خان مونگ تالا ده دوسته لاستر کو رازا یار سلطان نبا یوزه بدل اخلو رازا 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 اشنا سلطانا رازا سلطانا تو او ز تاسو خبرانه په مر خلاصېږئ خو چې اول در سره د دې مظلومانو حساب کتاب وکړم دا ټول زموږ قرضدارې دي دوی چې کله موږ ته رقم ادا کړي نو حساب کتاب به ختم شي که چا هم ټټ وکړو نو والله چې دا مخ ورله وران کړم ای خلکو زه بوځئ دا خپل ګاډي زه پوه شه او دی پوه شه تان لده دیر لوی کارکتا سلطانا تا خود منگ دا گاڑی خلکو تا ورک کدی خبر زمانگ لالا تا پتا لگی دا نو قسم پا خوده دا دی گاڑو اصاب بستا دا سرمن نو باسی چنگیز خان تا باغ وقت پتا لگی چی کلستا سو دا مرو دا لوی ورو لگما دا مړی چنگیز خان لورسوی شعبازا دوستی همیشه د در سری سره پکار وی نن به ته د چنگیز خان دوستی هم وګوره دا واخلا دا زمنګ د دشمن د سلطان په نوم اوسکا لالا دا توفه تالا سلطان را لگل دا زمان بزرک توسه گه ما تایا دی گلی ونه داستا یا دونا زما پزر کې توسه کې ډېر به مې نشي ستا خندا او ستا نازونه دا ستا نازونه به نه کړم ظالمې تا د غمن راځي خوبونه د ښکلو سترګو نه دې زار شم داسې مړې مړې غاړه مې زخمي دې کړم تانو خواگ دا دنیا خون نره کوینا پمین مین را تا گورا زمان دی طول بدن کسرگ خوخی دینا تا
زما جون زما ارماني بغير لتان زن دل زن قبل اوما يودي تزن خال مزاكري بلدي بغري بس نولي چوخن كوينا تسرى شوي زد غرغوري پشان تور در پس شوما يا مي دزان سر زالكا يا مي پیزوان کش دي پروت پشون دوما دزل پکور کی دي زیراكا ما سر و مان دولا پتا دو کڑی دینا پغٹو سر گرا تا گوری زمبا پٹول وجو تیور لگونا خو تیار کنلی خو تخیار مارو خطی دیاره خو پا دنیا کی دیر لیا مرتبوی خو تا خو دیاره نمو شرمولو تسنگا یار سلطانا چی تاسا مارو رو خورو چل دوازا زستا یار وم یار دیم او یار بده یما وقت و حالات مونگ یو بل نجدا کرو تو بیام زما پزرک استاد پارا ایس دشمنی نشتا زدر تا داخ پل مور پلار او درور پا کبرونو کسم خروم چه ما استارور او خور ندی بچنی نا نن ران پا دی خبر و زان نشخلا سول سلطانا تکرات دیر قسمون مخرکانا نو اللہ ہے کد پریدم زما درور او دخور قاتل انتے انتا او نن بدی وجنم وجنم بدی شبازا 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 تا زلتا چا راوستم؟ تا دلتا سلطان راوستی ستاسو دا علاج دا پرا ڈاکٹرم سلطان راوستی ہو سلطان داموی چی شاباز پاوش کی راشی نو دعوتا ہو آئی چی زوال ہر قسم تسلی ورکول لتا یارم چی زد آغا دا خور اور رور قاتل نیم سوچ کا شابازا کچر سلطان ستا دشمن وی را آغا بتا دا مرگ نوالی بچ گولی داغ ما تستا دا دشمن سا سازش کاری چی تاسو دوان دوستانی تا یو بل دشمنان کریه نو پیاسا ما رو رو خور چا وجلی دی سلطانا تا سلطانا اخبر مرگ وارا مرگ دخبر سر خیر دی غوارا سلطانا چی تابا زمونگ نسوک بچ کئی دا
زما ایمان دی چې بے غیرت سړی ما نشي وجلی. یاد کړئ بے غیرتو چې تاسو زما رور سیزلی و. دې ځای ته په نیغو نیغو سترګو وګورئ، دا هماغه ځای دی چېرته چې زما مور او پلار ستاسو د ظلم د لاسه مړ شوي وو، او نن به زه ستاسو د دواړو مړي دلته له چنګیز خان ته لېږم. زه د مړو دا ډالۍ زما د طرف نه چنګیز خان ته ورسوئ، او هغه ته وایئ چې اوس ستا نمبر دی، تیار اوسه. نه، په دې مړو سلطان د خپل مرګ نغاره په خپله وغږوله. که اوس سلطان ما نه نورې ساګانې په دې دنیا کې واخیستې، نو زه به خپل ځان په چوک یادګار کې ژوندی وسوزوم. پنځه ډېر خوشحاله یم جمالې، ډېر خوشحاله چې ما د دشمن په کور د غم ګوښه جوړه کړه. نن به په قبرونو کې زما د رور مور او د پلار روحونه ډېر خوشحاله وي چې ما د هغوی بدل واغستو. پښتون چې بدل وانخلي نو بیا هغه ته به پښتون څوک وي سلطانه؟ ځکه خو زه په تا باندې فخر کوم چې زما یار یو نر پښتون دی. راځه چوس دواړه، ته مینې یو تم یا پاته کو. لانا جمالې، لانا زما سو دشمنان لا ژوندي دي. زه به مخکې هغوی د ځمکې تل ته کوزوم، یا به ستا په مینه د خپل ژوند تاج محل بدوم. او سلطانا، نن د سترګو کې راغلې خمارونه حسنا چې رات جوړ کې په ساتونه نن د مینا جنون سرتا دی ختلی ما سل مړی تا غورس پوره شو کله چې ما خپل خطو وشتا او الزام په سلطان ولګولو. زنه منم انسپکټرا چې تا به د مړو سینچری پوره کړی وي. ولې دا زه درته دروغ وایم؟ سه او کنه که تا د مړو سینچری پوره کړی وي نو تا به خپل اوخې نوازې زمن خپو ته نه راغورځولې. په جنګ کې تیښته هم بهادري ده چنګیز خانه، او بیا نوازی وجل ما په خپله نه غوښتلو، ځکه خو مې په تاسو وجلو. که موږ نه وی نو ته به پخوا چا ویشتی وی. بس خوشحاله درنه پدې چې تا شاباز او سلطان دواړه دوستان د یو بل دشمنان جوړ کړه. د لستوڼي مارانو، تاسو تر ننه پورې د شابازي دوستي لیدلې وه، خو نن به دا ټوله دنیا ګوري چې شابازی خپل دشمنان د سپي په مرګ
وجني سنگا خوز دمان مرک پسی را غلی وی خطاب من نسوک بچ گئی گوری ستا اولیه لا ده شباز یار جنده ده دشمنانو تاسو به زما په جند کې زما یار څنګه وجړی دا واخله شبازا چې یو هم درنه لاړ نشي معاف کا سلطانہ لشا بازا یار دا یار نہ معافی نہ غواڑی قربانی کی پہ راغاڑو سا سلطانہ ویم یار نیکا ہو جی دوم را ایمرجنسی در پاندی را لسر خوالو لینو پا ٹیلی فون با دی را تا ٹی سی ایس کڑے ہو کنا دا کما دا پیٹرول پمپ نا دا دی نوی کڑی نو دا خلق بچه واجلو بس که ماما بل دلی مالو زوا دا طول مردار شول او تا تا دی دا شی مبارک شی امسا دی مبارک شیو او نوی یار دی مبارک شا او ستاسو طولو دی داختر خوشحالیانی مبارک شی